ځان بدلوم یا آینه بدلوم، ځان بدلوم یا آینه بدلوم، یا به د ستړي ژوند قصه بدلوم، وطن پرېږدم بل وطن ته به ځم، د بې وسۍ خپل جامه بدلوم، کعبې ته ځم د حج نوم به ګټم، کعبې ته ځم د حج نوم به ګټم، ګناه کوم اوس طریقه بدلوم، اوس به د ستړو خلکو ځای بدل کړم، اوس به د ستړو خلکو ځای بدل کړم، په مرګ به څنګه هدیره بدلوم، زه په وفا پسې سوم ستړي سومان، زه په وفا پسې سوم ستړي ستومان، په ژوند کې هر یوه رشته بدلوم، دا خوب او خیال د هجران فکر کوم، دا خوب او خیال د هجران فکر کوم، چې درد او غم په وسیله بدلوم، چې درد او غم په وسیله بدلوم،